ها بسم الله الرحمن الرحیم. زموږ چې کوم سیشن دی نننې چې کوم دا کوشش وکړو چې 1.5 اور یا یو غنټه سیشن دی، نو دې کې به جست صرف هغه د دې هغه انټروډکشن وکړو، یو بیسیک لیب وکړو کنه. نو بیا به تاسو ته ټاسک درکړم، نو که سبا تاسو ان کیس تاسو سی سي ان انسټرکټر کلاس نه اغستو، نو بیا یو سیشن به کې یو بل ما غستل غواړي، نو چې دا تاسو کور شي کنه چې کوم ټاپک دی، نو بیا تاسو خپل سی ویز وغیرہ کې دا لیکلی شي چې را ما پی اف سنس فایروال باندې کار کړی دی. ٹھیک ده کنه؟ نو تاسو سره یو نالج راغی دی یو فایروال، سبا چې ته انټرویو وغیرہ کې کینای څوک ته پوښتنه کې چیرته تا سی سی ان کړی دا ایم سی سی دی کړی دا نیټورک سکیورټي ریلیټډ آیډیا شته، نو تاسو بیا ویلی شئ چې او مونږه پی اف سنس فایروال باندې کار کړی. نو پی اف سنس بیسیکلی دا چې کوم دی دا یو فایروال دی اوپن سورس کنه. د دې مطلب داسې چې کوم کرنټلی پاکستان کې چې څومره داسې مختلف ګورنمنت سیکټرز دي کنه، یا داسې مختلف پرایویټ سیکټرز دي یا افغانستان شو، نو دغه ځګونه کې زیات تر پی اف سنس هم استعمالي غي وجه دی چې پیسې خرچه دومره نه کنه. اوس که تاسو فورټینټ فایروال، ایس ای فایروال چې کوم سیسکو فایروال دی، سوفوس شو، پالو الټو شو، داسې نور چې کوم سکیورټي کمپنیز دي یا وینډرز دي هغه چې هغه دي، نو هغه بیا لایسنس شو دا هغه هارډویر چې تاسو کله اخلئ کنه ډیر زیات کاستلی تاسو ته پریوځي. خدای ځان سره ذهن کې کېده چې پی اف سنس چې کوم دی د هر یو انوایرنمنت لپاره یو بیسټ سولوشن نه دی. و دا هم نه چې وسته یو ځای کې تاسو جاب میلاو شي او تاسو وی چې یاره زموږ د نیټورک سکیور کول پکار، نو دا نه چې ته always you will recommend pf sense کنه، ته به انوایرنمنت ته ګوري او بیا د دې هارډویر یا چې کوم پروډکټ دی د دې فیچرز ته به ګورئ کنه. نو که ان کیس هغه فیچرز تاسو هغه انوایرنمنت چې کوم یوز کیس ته هغه فولفیل کړي، نو دین گو فار اٹ pf sense ډیپلای کړئ. وایي کنه. نو دا خو د دې یو جست هغه انټرو ده. تاسو ایز ا راوټر هم استعمالولای شئ. تاسو ګوره سی سی ان کې هم ویلینز ویلي یا هم داسې راوټینګ پروتوکولز هم ویلي یا سټیټیک راوټینګ هم ویلي کنه، راوټینګ ټیبلز وغیرہ، نو ټول کنفیګریشن تاسو دلته چې کوم دی هغه کولای شئ. وی پی ان کنفیګریشن پکې هم کېدای شي. دا ټاپک خو زم ډیر وخت پس کوم، نو مې بي په دې وجه باندې زبر لک کوشش کوم چې نن ټاپک زموږ شارټ شي، نو چې سبا راځو موږ چې سبا پکې یو فلو ز جوړه کوم، نو پاره فلو باندې بلاړ شو. دا د ما دي سټوډنټس وی چیرې مایکروټیک الریډي ما خپل یوټیوب چینل باندې الریډي دا کړی دی کنه، د مایکروټیک یو ویډیو یو دوه ویډیوز ما اپلوډ کړی، تاسو هغه هم کتئ شئ. نو هغه بیا تاسو په خپل سی وی کې منشن کولای شئ چې هغه موږ سره مایکروټیک یو آیډیا شته کنه. نو دې پروډکټ کې د موږ سره کم فیچرز دي. از ا فایروال استعمال دي شي، بینډویث مینجمنت کولای شي، اکثر چې کوم آی اس پیز لیول یې کنه، لکه اوس فار ایگزامپل ستا هاستل دی او تاسو هاستل کې جاب ملاوي شي، هغه تاسو وی چې زموږ د سټوډنټس دي او زموږ 100 ام بي انټرنیټ لینک دی او دا په دې 100 سټوډنټس باندې دا ډیسټریبیوټ کول دي. چاته 1 ام بي انټرنیټ اکسس پکار دی، چاته 2 ام بي پکار دی، چاته 3 ام بي پکار دی، نو هغه بینډویث مینجمنت هم تاسو دې کې کولای شئ. دین علاوه تاسو دا ایز ا ګیټ وے استعمالولای شئ. نیټینګ کنسپټ پکې شته. تاسو په سی سی ان کې نیټینګ نه ویلې، نو نیټینګ به تاسو وایي ځکه چې ای سی ایل ټاپک تاسو کوي کنه په سیسکو کې، نو هغه نه مخکې مونږ ته د نیټ چې کوم ټاپک ته دا هغه مونږ ته څه پکار دي، نالج پکار دی او نیټینګ ضروري دی کنه. اسی بیسیک آیډیا شته چې نیټینګ څه ته ویل کی. مطلب پرایویټ آی پی ټرانسلیشن کوي، وایي کنه، لکه څنګه ډي اس ایل موډم دی. اوس دا یو آی پی مونږ ته زمونږ آی اس پی راکړي، نو بیک اینڈ کې وسره تاسو 100 یا 50 کسان کنیکټډ یو ټول انټرنیټ استعمالوي کنه. نو هاو از اٹ پاسبل الته نیټ انیبل دی، نو زمونږ هغه پبلک آی پی چې کوم دی دا زمونږ د ټولو څه کوي ټرانسلیشن کوي. تاسو یې د وی پی ان
سرور کنفیګر کولای شي. دې کې باقاعده ډېر زبردست وی پی ان آپشنز دي. د ځان له پوره یو جدا موږ به شروع کړو یو میاشت ټریننګ دی مکمل داسې پی اف سنس فایروال په دې باندې تاسو ځکه دې کې خصوصیت مین څه دی چې دې کې تاسو اډ ان پیکیجز پکې اډ کولای شئ. مطلب دا پروډکټ چې کله تاسو ډیپلای کوئ کنه نو چې دا ته ډیپلای کی نو دې کې خپل آپشنز راغلي لکه څنګه چې ته وینډوز 10 انسټال کی یا ته موبایل واخلې نو د موبایل چې څنګه تاسو واخلې نو هغه کې کیمرا شو میسیجز شو کانټیکټ شو دا پکې خپل راغلي. بیا تاسو چرته لاړ شئ پلی سٹور ته یا اپل سٹور ته لاړ شئ او هغه ځنه پکې نور ځان ته ټیک ټاک او پبجی پکې وکړئ هو تاسو دا کنه نو دا خو تاسو ضرورت نو دا هغه مطابق پکې هغه څه کوي اډ کړئ. نو پی اف سنس کیم دا یو ډیر ښه پلس پوینټ چې دې کې تاسو څه کولای شئ پیکیجز پکې کولای شئ. لکه اوس بای ډیفالت په پی اف سنس فایروال کې فیسبوک تاسو نشئ بلاک کولی. لکه فار ایگزامپل دا ستا نیټورک دی او تاسو غواړئ چې یاره مونږ فیسبوک بلاک کو دي خپل یوزرز ته نو پی اف سنس فایروال کې دغه کیپیبلیټي بای ډیفالت نشته. کوي پکې نو هغه شانتي ریزلټ نه ورکړي. نو بیا تاسو کې سکوډ یو سرور دی هغه پکې تاسو انسټال کړئ دا هغه پیکیج نو چې هغه پکې څنګه انسټال کړئ هغه کنفیګر کړئ نو هغه سکوډ پراکسی په ترو باندې بیا تاسو څه کولای شئ فیسبوک بلاک کولای شئ. لکه اوس فار ایگزامپل ستا پی اف سنس فایروال کې تاسو سره منیټرینګ ټول نشته ضرورت راځي ګورئ سره یاد ساتئ چې تاسو کوم د کلاس کې موستلی سیسکو ول سټوډنټس ناشتي نو دا سره یاد ساتئ چې تاسو ته دا نالج هم پکار دی چې د پوره نیټورک منیټرینګ به څنګه کوئ ټریفیک منیټرینګ کنه. نو پی اف سنس کې منیټرینګ ټول خپل شته خو هغه شانتي ریزلټ نه ورکوي. بیا به تاسو څه کوئ هغه منیټرینګ ټول به پکې ځان ته څه کوي انسټال کړئ. نو هغه پی اف سنس فایروال کې به تاسو یو ایکسټرا منیټرینګ ټول راشي نو دا خپل نیټورک به څه کولای شي منیټرینګ کولای شي. خو خوري ګرافیکل طریقه باندې کنه پوره یو سټوري ده. راوټینګ نو تبه کې راوټینګ هم کولای شي. نو دا یاد ساتئ موستلی ارګنایزیشنز کې داسې سیناریوز مونږ لیدلې دي چې هغه کې راوټر نه ډایرکټ فایروال لګیدلی نو هغه ولوم سکیورټي کی او پاره فایروال کې ورته بی جی پی یا ای جی آر پی یا سټیټیک راوټ وټ ایور چې څه او اس پی اف شو دا پکې څه کړي دا پکې کنفیګر نو هغه نالج تاسو ته د سیسکو په کار دی. مطلب دا نه چې تاسو وایي چې موږ صرف فایروال زده کوو چې ته فایروال ته راځي نو هغه مخکې تاسو ته سنس ایم سی سی نالج په کار دی سنس تاسو ته آی پی ایډریسز کانسپټ په کار دی د سیسکو نالج په کار دی پوهیږئ کنه. لوډ بیلنسر هم یوز کولای شي. لوډ بیلنسر کانسپټ دا دی چې فار ایگزامپل دا موږ سره یو زما ارګنایزیشن دی کې ما سره یو پی ټی سی ال لاین دی یو ما سره سټام فایبر والے دی یو نایټل والے دی دا درې وین کنیکشنز دي دا زه غواړم چې دا ما سره څه شي ریسنټلی ما یو انټرویو ورکول نو هغه کې ما ته هغه یاره نیټورک ډیزاین نو ما ورته یاره ما ټیک ته نیټورک په وجه ډیزاین کوم ما ته ایگزیسټینګ نیټورک نالج پکار نو ما تاسو وین کنیکټیویټي څنګه شي وی 10 ام بي لینک ته نو ما څومره دی یو دی نو ما ډومبه خو به سٹارټ واخلم د وین لینک چې دا مونږ دوه کو یا درې نو چې یو وین لینک د پی ټی سی ال نه راغلی نو چې بل وین لینک د کم ځای نه راغلی د وتین نه بل د نایټل نه راغلی د دې ډیفرنٹ نه کنه بیا غو بل سره مونږ سکو مرج کو مختلف سولوشنز دي کنه نو هغه کانسپټ دا یاد ساتئ چې ګوره تاسو صرف سی سی ان کړي او تاسو غواړئ چې را مونږ په سی سی ان باندې مونږ ته د نیټورک انجینیر جاب ملاو شي نو دا ډېر کم چانسز دي پوهیږئ هغه ته دا کس نه پکار چې هغه صرف په ای جی آر پی او په او اس پی اف باندې پوي دا هغه سره سره د نور نالج هم پکار پوهیږئ کنه نور نالج کم دی د لوډ بیلنسر نالج ورته پکار دی ستا د وایرلس ټیکنالوژیز نالج ورته پکار دی تا ته لک سکیورټي نالج پکار دی بل نن سبا اس ډي وین کانسپټس راغلي دي نو شیزونه آسان شوي دي تاسو ته هغه پخوانی کنسپټ ورو ختميږي کنه اوس د سیسکو مې ابل ورځ یو بلاګ کتو نو
نو سیسکو والا نیټورک ایز ا سرویس یو سولوشن انټروډوس. نو هغه کې داسې کمپنیانې وي چې هغه وی زه راوټر نه اخلم نه سویچ اخلم نه ځان له نیټورک انجینیر ساتم، خو سیسکو ته وی یاره ماته زما د مختلف افیسز دا ماته سکه دا ماته کنیکټ. نو هغه وی ټیک ته زموږ دا سرویس واخله پر ایئر یا پر منث موږ ته سکه پیمنٹ ورکو. نو ګوره دا لیټیسټ ټیکنالوژیز بم تاسو څه کوي دا غي هغه دغه کی. اوس د دې نننی سیشن د پس په تاسو ته فائدہ سوچ یو خو به تاسو ته ګوره د فایروالز باره کې آیډیا راځي چې ملټیپل زموږ سره فایروال ډیپلایمنٹ څنګه کی. بیا هم دا نالج تاسو په فورټینټ فایروال، ایسا فایروال، پالو الټو شو، سوفوس شو، مایکروټیک شو، دا فایروال به تاسو بیا په خپل څه کولای شئ هغه ډیپلایمنٹ به کولای شي. هغه آپشنز به لګ لګ بدلی، فیچرز obviously بدلی کنه ځینې د فایروال کې دي. موږ ډیسکس کړو، موږ الریډي ډیسکس کړو چې دا موږ سره یو فایروال دی، یو بینډویث مینجمنت، نیټ، وی پی ان، راوټینګ، لوډ بیلنسر، دا اډ ان پیکیجز دي. نو کوشش وکړو چې موږ دا یو پیکیج دی دا پکې ډیپلای کو ان ټاپ یو مانیټرینګ پیکیج دی کنه دا هم ډیپلای کولای شي. دا مختلف سټوري. څه کوېسچن خو نشته؟ ها نو دا خو زما یو ورکشاپ هم دی کول لینکس کې ما کړم، هغه سلایډز ما کولاو که ځکه چې ما ته اسانتیا راشي. نو دې کې به مونږ یې زده کوو چې یاره ډیپلایمنٹ به څنګه کوو، مطلب یو فایروال ډیپلایمنٹ چې دی دام طریقه پکار چې اوس تاسو یو ډیوایس کې دا نو لومبه دام زده کول پکار چې یو ډیوایس په ته دا غي پیکینګ به څنګه اوپن کړي پوهیږئ کنه دا یو نالج پکار دی. د لپاره بیا په یوټیوب کې مختلف ویډیوز دي، تاسو ویډیوز ولیکئ چې انباکسینګ پی اف سنس ایون خلک هغه آیفون چې کله نوې واخلي نو هغه د لپاره ویډیو ګوري چې د آیفون ز په ډومبي ځل باندې کولاو هم طریقې سره پوهیږئ کنه. نو دا انباکسینګ ویډیوز الریډي په انټرنیټ باندې اویلیبل دي، نو تاسو هغه هم کتئ یا په ګوګل کې په ګوره ټول نالج پروت دی په انټرنیټ باندې کنه هغه پورا آیډیا به تاسو کتئ. بل مونږ به زکو چې را پی اف سنس ډیپلای شي نو دا غي کنفیګریشن به څنګه کوو. تاسو چې څنګه په سی سی ان ای کې ویلي دي چې یو سیسکو راوټر مونږ کله کیدو نو کنسول پورټ باندې مونږ هغه اکسس کو په کمپیوټر کې یو کلاینټ سافټویر انسټال نو بیا چې کله انجینران شي نو بیا یې سچ کنفیګر کړئ تاسو دا کنه نو بیا ځان لا مختلف طریقې وسره کوي کنه. خو هغه فرست ټایم کنفیګریشن چې نو هغه لپاره تاسو څه کوئ نو دا غي بیسیک کنفیګریشن څنګه چې تاسو په سی سی ان ای کې وایي یار چې راوټر انټرفیس ته آی پی ورکول دي نو دلته کې ماغه شانتي مونږه آی پی ایډریس په څنګه ورکو هغه سټوري ده. بل دا یاد ساتئ کنه چې څومره فایروالز دي یاد ساتئ کنه لکه اوس فار ایگزامپل زموږ سره یو فایروال دی دلته ټیک تا نو دې فایروال کې موږ سره یو وین پورټي یو موږ سره لین پورټي یو موږ سره بل پورټي هغه ته څه ویل کیږي یو وین پورټي یو موږ سره کم پورټي لین پورټي او دا ځان سره نوٹ کړئ چې ډي ام زی پورټ څه کنسپټ نو دا نالج هم تاسو ته پکار سبا چې راځي نو دې باره کې تاسو وګورئ چې ډي ام زی کنسپټ څه دی په نیټورک دا ډي میلیټرایز زون ټیک تا د دې څه کنسپټ د دې فائدہ څه ده لکه څنګه چې تاسو په خپل کورونو کې یو بیٹک جوړ کړی اوس پر یا په هاستل کې تاسو ګورئ سپوز په یو روم کې درې کسان پاتې کی وسادنان دې د میلمانه ډیر دي نو دله میلمانه راځي بار بار کمرې ته بهر نه خلک راځي چا سره ملاويږي صرف عدنان سره نو چې صرف عدنان سره ملاويږي نو چې کمرې ته هغه نه نوځي نو د دې نور نیټورک هغه پرایویسی څه شو ډیسټرب شو مطلب ستا یو ویب سرور پروت دی کنه په نیټورک کې او سره اکټیو ډایرکټري ډومین سرویسز یو ډیټابیس سرور پروت دی یو د سره ایمیل سرور پروت دی نو ویب سرور داسې دی چې هغه کې داسې ویب سټ ته خو دي چې هغه ته پبلکلی ته اکسس ورکړي
چې بهر دنیا څومره خلک دي زما هغه ویب سرور به څه کوي اکسس کوي او تا خپل فایروال کې دا کنفیګریشن کړي چې د بهر نه څوک هم راځي دی ویب سرور د لپاره نو ته ورته څه ورکوه پرمیشن ورکوه نو چې یو کس هیکر دی بهر نه راغی او فایروال یې ډاچ کو هغه ته وایي چې زه ځم ویب سرور فعال او هغه څنګه نیټورک ته راشي او هلته کې هغه څه وکړي ډیټابیس سرور ته یا بل ته مطلب د هغه پرایویسي دغه نو بیا مونږ په خپل نیټورک کې یو ډي میلیټرایز زون جوړ نو دا ویب سرور شو دا داسې قسمه سرور چې کوم مونږ بهر اکسس ورکو هغه مونږ یو جدا نیټورک کې کیو هغه څه وکړي یو ایکسترا یو سکیورټي لیر ته ډیفاین وایګم نو د نننی سیشن دا مطلب زمونږ صرف دا نه دی چې تاسو پی اف سینس فایروال زده کړئ دا کلیک دا شي یوټیوب وګورئ هر څه ډک مقصد صرف زمونږ دا چې تاسو هغه ذهن کلیر شي چې اکثر سټوډنټان یې هغه په ډېره خوشفهمۍ کې مبتلا دي کنه هغه وی چې دوه کمپیوټر مې کنیکټ کړی نو ځان ته په فیسبوک باندې نیټورک انجینیر ولیکي کنه هغه وی چې راشه ما یو دوه کمپیوټرز کنیکټ کړل نو زبا دنیا کې په پروډکشن انوایرنمنت کې بیا سټوري چې دا هغه بیا سي چینج نو بیا تاسو اکثر جواب زوم نه ملاوي ریزن دای چې تاسو سره کم نالج کم سکلز هغه ته د هغه جواب د پاره هغه انف نه کنه نو هغه د لپاره به تاسو څه کوئ ځان به ریډي کوئ بیا یو څو خبرې نورې دي هغه ته صرف وایم چې کله د ټایم ملاو شو کنه مایکرو سیګمنټیشن څه ته ویل کیږي دا نن سبا په پروډکشن انوایرنمنت کې خلک کوشش کوي چې دا مایکرو سیګمنټیشن دا وکړي ها نیټورکینګ کې یو کوېسچن کوم جی دا مایکرو سیګمنټیشن د سکیورټي یو ټاپک مایکرو سیګمنټیشن باندې کې یو کوېسچن دا کوم تاسو ایست ویست او نارت ساوث کمیونیکیشن پیژنئ دا د نیټورکینګ ټرم دی ها بیسیک نیټورکینګ دا نالج مونږ ته پکار دی چې ایست ویست کمیونیکیشن یا نارت ساوث کمیونیکیشن چې دا څه ته ویل کیږي ګوره یو کمیونیکیشن چې په نیټورک کې دوه قسمه کمیونیکیشن یو موږ دلته ناس یو نو د دې ځای نه زه بهر ګوګل سره فیسبوک سره یا زما بل افیس ته دغه سره کمیونیکیشن کوم نو زما ټریفیک څنګه رواني داسې به بل رواني که نه مطلب زه دلته ناست یم دا لیټ سپوز دا زما سویچ دی او دلته موږ ناست یو یو ټریفیک زما داسې رواني په بره باندې خیال مې راوټر سره بره داسې کمیونیکیشن یو ټریفیک زما انټرنلی رواني لکه دا کس د ده سره کمیونیکیشن یو کمیونیکیشن داسې کیږي او بل کمیونیکیشن څنګه کیږي نو مونږه موستلی سکیورټي په کم لیول باندې اپلای کوو مونږه کوشش کوو چې را د بهر نه څوک دن ناراضي یا د دن نه بهر ځي نو هغه ایریا مونږه څه کوو سکیور کوو نو پرابلم سره راغلو هیکرز وی چې راشه دا خو سکیورټي لیر هم دا دی نو هغه به څه کول د په دې کسانو کې به د بهر نه یو کس کمپرومایز نو هیکر براغه دنه دلته چې براغه نو به دلته ناس نو بیا به دلته څه کول دلته بیا هغه خپل اکټیویټیز کول نو دا مایکرو سیګمنټیشن کانسپټ بیا انټروډیوس شو چې را نن سبا یوز کیږي په مختلف سکیورټي پروډکټس باندې ګوره دا یاد ساده چې سکیورټي یو جدا ډومین ضروری نه را چې سړی سیسنه کړي هغه به خامخا سکیورټي انجینیر صرف چې سیسنه کړي دا غي بیا جدام جاب شته خو که تاسو سکیورټي وسرم کړي نو بیا ستا چانسز سیوا شول دا غي په بیس باندې جدام داسې شته داسې ارګنایزیشن وي چې هغه د سویچینګ د لپاره یو کس ساتلی د راوټینګ د لپاره بل کس ساتلی د وایرلیس نتورک د لپاره بل کس ساتلی د نتورک سکیورټي د لپاره بل کس ساتلی پوینټ پوهیږئ کنه د سیستم د لپاره جدا کس ساتلی د آی ټي هیلپ ډیسک یا ټیکنیشنز کسانې جدا ساتلی نو په دې طریقه باندې هغه خپل انفراستراکچر چې نو هغه سکی هغه هندل
نن سبا چې څومره د پروډکټس راځي لیټیسټ سکیورټي هغه کوشش کوي چې را مونږه په نتورک کې مایکرو سیګمنټیشن راولو هغه کې مینی فایروال نو هغه په نتورک په پوره لیر باندې یو فایروال کنفیګر کی بیا په انډیویډوال اینډ یوزر چې کمی کنه هغه لپاره جدا یو هغه فایروال هغه لاجیکل فایروال هغه کنفیګریشن هغه فائدہ سي چې اوس په نتورک کې ادنان کمپرمایز شي نو چې دې کمپرمایز شي نو زموږ دا ایریا نور چې کم دنو هغه سي هغه بیا دې سکیورټي نو دغه په یو سټوري راغله چې را مایکرو سیګمنټیشن څه کنسپټ دی کنه بیا تاسو دغه کولای شئ ها بل دا زموږه دا چې کوم دا کوم هغه ټاپکونه ما جوړ کړی صرف به مونږ دا ډیسکس کوو نور خو په دې کې بیا پوره ځان لیو دنیا ده کنه که تاسو سکیورټي طرف ته تلل غواړئ مونږ ته وی چیرې pfSense can be deployed as a hardware firewall یو طریقه دا ده چې لاړ شه ګوګل کې ورکا چیرې ماته pfSense یو څه پکار دی firewall هارډویر پکار ٹھیک تا نو تاسو وی دا وګوره دا دغه دی مختلف هارډویرز دي مارکیټ ته لاړ شئ نو دې کې بیا پرایسز باندې ډیپند ساتي کنه چې څومره ستا ریکوایرمنټس ډیری دومره به تاسو کې انویسټمنټ به ډیر کوي او دومره فیچرز به تاسو ملایي لکه یو راوټر یې سیسکو نو سٹارټینګ پوینټ د سیسکو د راوټر سپوز په 1 लाख روپۍ پاکستانی روپیز نو داسې راوټرز په کوم شته چې هغه ته په 25 لیک په 50 لیک باندې راوټرز ملایي هغه راوټر کې او په دې نور راوټر کې وسې ډیفرنس تاسو مې به کویلی نه دا پروډکټ لاین هم سټډي کوي وسره د سیسکو پروډکټ لاین سټډي کوي نو هغه کې داسې راوټرز هم چې هغه په انډستری کې چلی نو هغه کې دای چې ډسک پم لګي کله ګیوبو پم لګي هغه راوټر نه خرابي ځینې راوټر چې هغه په کم ځای کې لګیدلی هغه به ته بیا ډېر خیال ساتي د صفایي به خیال ساتي هغه لګ داسې نازک ځینې راوټر هغه کیمپس په بیس باندې چلیږي کنه نو هغه د سیسکو که تاسو ورکړئ کنه اسی لګ سیسکو انډستریال راوټر ورکا نو تاسو وی دا انډستریال راوټر دی ها نو دې کې بیا داسې چې هغه سم خه مضبوطی راوټر دی داسې کنه دا مو یو کسره د سټوري کوله چې یو ځای کې سیلاب راغله وی چې مونږ خپل سایت ته لاړو د سیسکو دا راوټر داسې په دې وبو کې روان وی هغه راواغستو وبو ته نور تم کې خو د سورزي دې سم کې خو بیا مان کو بیا پیزان لاغه پریکټس کوي هو کمپنی ته هوی او جاسم راوټر هوتلې ده هو سیلاب وړي دي نو یو طریقه خدا شو چې pfSense هارډویر به واخلي نن سبا بل سټوري روانه سټوري دا روانه ده چې خلک کوشش کوي چې هارډویر نه اخلي ایون کته سیسکو فایروال اخلي نو هغه وی چیرې زه یو هارډویر اخلم مثال په لاهور کې ما هارډویر واغستو یا په یو اس کې ما هارډویر واغستو دا به د یو اس نه راځي کراچۍ ته کراچۍ نه بیا لاهور ته راځي بیا به مال را رسي نو به پر رسیدو کې به څومره ټایم لګي په شپمنټ کې بل د هر یو هارډویر ځان ل خپل یو ایج سو وخت پس پتا سو بیا غ هارډویر څه کوي چینج کوي بلکې هغه صحیح شو نه ده ځکه چې نن سبا هارډویر کې خپل یو اپریټینګ سیستم راځي کنه تاسو ته الریډي پته ده کنه هغه اپریټینګ سیستم کې بیا تاسو څه کوي مطلب ډیپند ساتي دا یا ساتي زموږ یو ملګری هغه تل یو ځای ته لوکیشن ته نو هغه وی ار زلاړه ما ام پی ال اس کنفیګریشن کو او دی وو خبره قاعده مطلب خاصی سی ای یا سی سی ان پی لیول کس په چې لاړه ما ام پی ال اس کنفیګر کوا نه کنفیګر کیږي کمانډ کار نه کوي پر راوټر باندې وی زه بیا داسې کوم نو شکی شوم چې دا څنګه چلې ما خو په جی ان اس 3 او په یو ان ال او په سپوز په پیکټ ټریسر باندې هم پریکټس وکول هلته کې خو به دې کمانډز کار کوم بیا هغه شانتي یو بل راوټر هم هغه شانتي پروت او پاغه میا کمانډ اپلای کوه هغه کار کوم
نو هغې وجه دا وه چې د هغې راوټر کې چې کوم هغه چې کوم هغه آی او ایس او یا اپریټینګ سیسټم چې کوم که نه، نو د هغې هغه لایسنس ورجن چې کوم نو هغه کم یو هغه فیچرز کې هغه ام پی ال ایس چې کوم هغه انکلوډ نه و. نو دا هم ګوره یاد ساتئ، په دلته کې تاسو په یو ان ال یا پیکټ ټریسر وغیره باندې کار کوو، خو په پروډکشن انوایرمنټ ته چې لاړ شئ همدغه کانسپټ چلیږي. خو دا نالج هم پکار دی چې یاره دا کم په دې راوټر باندې چې کم دا آی او ایس انسټال دی، آیا په دې کې دا فیچر سپورټ شته که نشته؟ پوهېږئ که نه؟ سیسکو ورستانه پیسې اخلي باقاعده د دې هارډویر ته یوازې نه اخلي، دا یاد ساتئ. تا باندې دا خو دا څومره چې هم کمپنیانې دي نو تا له هارډویر هم درکړي، په هارډویر کې چې دننه کوم اپریټینګ سیسټم وي هغه هم درکړي، بیا تا ته وایي د هارډویر پیسې یو پیره راکړه، خو د اپریټینګ سیسټم چې کوم دی د دې د رینیول یا د سپورټ پیسې چې کوم دي دا به هر کال ته ماله څه کوي، دا به ته ماله راکوي. نو هغه ستانه بیا هر کال څه غواړي، نو هغې کې فایده څه وي چې نوي اپډیټس راځي، نوي سکیورټي پیچز راځي، څه بګس پکې د هغې هغه دغه ایون تا ته په پروډکشن انوایرمنټ کې پرابلم راځي، نو ته سیسکو چې کوم انجینیرز دي هغه ته څه کولی شي انګیج کا، هغو ته یاره ماته په دې ای جی آر پي پروټوکول په کنفیګریشن کې لږ پرابلم دی، دا ماته سالو کول دي. نو ته خو له پیسې ورکوې که نه، نو هغه تا له انجینیر درکړي، تا ته وایي خو دا څه کوه کنفیګر. نو دا یاد ساتئ، یو خو دا سټوري شو چې دا پی اف سینس دا دغه به اخلئ، هارډویر به اخلئ. یو طریقه دا شوه چې تاسو سره عام یو سی پی یو موجود وي، مطلب دا دی چې اوس ته وایي چې یاره دا زما نیټورک دی، موږ به لږ نیټورک جوړ کړو، فار ایگزامپل دا ما سره زما سیسکو سویچ لګېدلی دی او دلته کې ما سره څه یوزرز کنیکټډ دي، پوهېږئ که نه؟ زه کوشش کوم چې خبرې ډېرې سمپل وکړم چې امیر صاحب پوه شي. امیر صاحب پوهېږئ که نه؟ ښه ګډ ماشاءالله. ښه دا ګورئ دا موږ سره یو نیټورک دی، ټیک ده. دلته کې فار ایگزامپل زما راوټر لګېدلی دی، ما ته پوره کنیکټیویټي وغیره دغه کېدی شي. ښه داسې سټوري هم کېدی شي ښه چې دلته ما یو نیټورک لیدلی و، نو هغې کې راوټر لګېدلی و، بیا سویچ لګېدلی و، بیا فایروال لګېدلی و، داسې یو مکس اپ غونته کې انوایرمنټ هم جوړېدی شي، پوهېږئ که نه؟ ډیپینډ ساتي. اکثر ځینې خلک داسې وکړي چې راوټر چې فایروال کېږي نو راوټر څه کړي ریپلیس، دا هم ځان سره ذهن کې کېدی ښه چې راوټر چې فایروال راوړي نو هغه وایي ماته راوټر څه کوم، خو ما له هغه راوټینګ فایروال کوي او ویلینز پکې انټر ویلین راوټینګ پکې کولی شم او هغه ټول سټوریانې پکې کېږي که نه، نو بس هغه څه وکړي راوټر څه کړي ریپلیس کړي. نو موږ هم هغه سټوري وکړو، لومبی به داسې وکړو چې یو سمپل نیټورک به جوړ. اکثر ځینې خلک وایي که نه چې نیټورک جوړېږي نو دلته ډي ایس ایل موډم لګېدلی ها داسې ده، او دا ډي ایس ایل موډم ما دلته ولګاو او دلته کې زمونږه انټرنیټ دی، دا موږ سره زمونږه آی اس پی ده، ټیک ده، دا داسې لګېدلی دی، دا زمونږ سره آی اس پی شوه او دا موږ سره انټرنیټ شو او دا زمونږ سره زمونږ یو نیټورک دی. نارملی خو زمونږ سوچ دا وي که نه چې نیټورک به جوړو نو په هغې کې به څنګه حسابي ډي ایس ایل به ولګوو، دغه کنسپټ. ښه بیا که تاسو سره ملټیپل سایټس وي نو دا یاد ساتئ چې ستا د انټرنیټ کنیکټیویټي جدا ده او ستا د ملټیپل نیټورک تاسو وین چپټر که په سی سی ان ای کې نه ویلې نو سی سی ان ای کې به وین چپټر ووایې که نه، هغې کې به تاسو ته آیډیا راشي چې یاره ستا یو افس په اسلام آباد کې دی، یو په
پېښور کې دی، یو په مردان کې دی، دا درې واړه به موږ څنګه کنیکټ کوو؟ نو دا څه راکټ ساينس نه دی، هم راوټر کنفیګریشنز دي او هغه کنسپټ دی دا کوم چې تاسو ټاپالوجي کوم جوړه کوي په دغه کې یو راوټر کې دی بل کې دی بیا سوئچ کنیکټ کوي هم دغه کنسپټ وایي کنه دلته هغه تاسو دغه شي هلته کې بیا څه چیزونه چینج کی دي شي کنه مختلف دغه دي فار ایگزامپل دا زما نتورک نو دا نتورک زما سکیور نه دی ځکه چې زما دا اینډ یوزر چې بهر ځینو څنګه ځي ډایرکټلی شي کنه زه هم چیرې زه دا نتورک څه کوم دا سکیور نو موږ به څه وکړو جناب موږ به سوري موږ به کوشش وکړو دلته کې به څه کېدو یو فایروال وکړو ټیک ده نو فایروال تاسو سیسکو ایس ای فایروال هم کې خو دی شي فورټینټ هم کې خو دی شي سوفوس فایروال هم کې خو دی شي مایکروټیک هم کې خو دی شي وایي کنه نو دا کوم نن ټاپک چې دی کې تاسو ګورې ټول کور کیږي ها کنسپټ ټول یو شان دي تاسو سره دې کې به څه حسابي دا زما دا شو مخکې زمونږ نتورک څو डी एस एल لپس په شروع کېدو کنه اوس په داسې شروع نو بیا دې لپاره مونږ ته وی چیرې اوس خو مونږ ډیسایډ کړی کوم یو دی پی اف سنس ته کنه پی اف سنس نو مونږ ته وی چې پی اف سنس کې تاسو سره دوه اپشن دي یو هارډویر دی او بل څه دی ورچوال هارډویر کې څه حسابي باکس په واخلئ پورا فزیکل یو هارډویر به څه کوي هغه به کې دی او تاسو به څه وکړئ فایروال به کنفیګر څنګه چې تاسو سیسکو راوټر دی ته وایي چې نه ما سره دومره بجټ نشته چې زه یو هارډویر واخلم ټیک ده نو هغې لپاره تاسو داسې هم کولی شئ اکثر ګورې دا دي چې بجټ نه ځینې ټایم کې داسې وشي چې ستا هارډویر او د سافټویر هغه کاسټ ته یو شان پریوزي لکه فار ایگزامپل ته چې سافټویر هم اخلي نو هغې له به بیا ته څه اخلي لایسنس په والا اخلي نو پی اف سنس کې دا کمال دی چې دا اوپن سورس دی نو دې کې هغه لایسنس والا سټوري نشته نو ځکه نن سبا اکثر په دې پاکستان کې پېښور کې په اسلام آباد لاهور فیصل آباد شو دا چې کوم انډسټریل سټیټس دي کنه کراچۍ شو اکثر زه جابز ګورم نو هغه کې یا مایکروټیک پی اف سنس او دا قسمه لیکلي ریزن مونږه کاست خرچه ده کنه مونږ ته دلته کې پېښور کې دا ارګنایزیشن نوم درته نشم اغستې ځکه چې هغه کانفیډنشل دی هلته یو فایروال کنفیګریشن لمونږ تلو ایس ای فایروال عمران صاحب سره تلو هغه ته پاورزه کې په 2018 پروژه کې ما په پی اف سنس سوري په فورټینټ او په ایس ای فایروال کار کړو کنه زده کړم کړو نو ما په ځان لاغلي بونه هم کول نو هغه ماته راځوي نن د ریل انوایرنمنت ته بوز چې مونږ لاړو ایس ای فایروال نو هغه فایروال قیمت 22 لک روپیس پاکستانی وو کنه هغه اغسته تاسو دا بل ورځ یو کس سره ناسوم نو هغه ماته کیسه کول هغه ماته چیرې په کې پی کې مونږ د فورټینټ فایروال دومره ډیپلایمنټ وکړو چې دومره کروڑ روپۍ مونږه هغه دغه د یو فایروال سولوشن د لپاره خلک په کروڑو روپۍ لګي ښه ریزن سي ځکه چې دا غو بیک انډ ته سپراتی سرورز ای ډیټا ای سکیورټي نن سبا ګړډیره بټا پروانه ځکه خو سکیورټي خلک چې کم دی هغه کم هم دی او هغه تنخواګان هم ډیره زیات ټیک تا کنه دا حساب نو زه هم چیرې ما سره دومره بجټ نشته چې زه څه وکړم چې زه دا فایروال واخلم ما څه وکړل دا مې لرې کو نو دا هم پاسیبلیټي شته چې یو هارډویر کې دا ټیک ته یو سی پی یو واخلم داسې عام څنګه دا پینټیم 4 یا کور آی 3 ماشين واخلم هغه ته دوه نتورک اډاپټر ولګوا یو डी एस एल مودم ورته ټرمینیټ کا او بل اډاپټر چې کوم دی هغه چرته ټرمینیټ کا
سویچ سره. نو دا د کوم یو پورټ شو؟ وین پورټ شو. دته انټرنیټ راغلی دی پوهیږئ. او دا کوم پورټ شو؟ لین پورټ شو. نو که تاسو غواړئ چې موږ د خپل کمپیوټر نه فایروال جوړ کړو نو مینیمم په هغې کې څومره نیټورک اډاپټر پکار دي؟ 2 پکار دي. ښه که ته وایې چې ما سره 2 انټرنیټ کنیکشنز دي نو بیا به مینیمم څومره نیټورک اډاپټر پکار دي؟ 3 به پکار دي. 2 نیټورک اډاپټر به وین ته شي او یو به څه ته شي؟ ښه که تاسو غواړئ چې یاره مونږه ډي ایم زي نیټورک هم جوړ کړو او 2 نیټورک اډاپټر هم دي نو هغې لپاره به بیا څه کوئ؟ 4 نیټورک اډاپټر به پکار دي. نو چې کوم سی پي یو تاسو مارکیټ کې اخلئ او خپل فایروال جوړوئ نو هغه ته به څه وایئ چې مونږ ته پکې 4 نیټورک اډاپټر څه کا دا مونږ ته ولګوه. نو هغه به تاته 4 نیټورک اډاپټر ولګي. نو 2 نیټورک اډاپټر ته څه ولګوه؟ 2 ډي اس ایل موډم ولګوه. یو نیټورک اډاپټر ته څه ولګوه؟ ډي ایم زي هغې سره سرورز وغیره کنیکټ کړه او بل نیټورک اډاپټر سره څه ولګوه؟ سویچ چې کوم ستا کور سویچ پی په هغې کې بیا که لیئر 3 سویچ یې که وټ ایور څه ورسره لګوئ. بیا به لاړ شئ څه به وکئ د پي ایف سینس والا چې کوم سافټویر دی هغه به تاسو ډاونلوډ کړئ او هغه پي ایف سینس چې کوم او ایس دی هغه به ډایرکټ څه کوئ په دې نو ستا فایروال چې دی تا ځان ته څه کو نه دا خپل یو اپریټنګ سیسټم دی که نه چې ډایرکټ په هارډویر څه کېږي انسټال کېږي دا فری کې میلاویږي. نو ستا صرف کم څومره خرچه راځي؟ یو 4-5-6 هزار روپۍ خرچه به دې راشي. ته به یو سی پی یو به اخلې که نه یو 2 جی بي ریم یا 3 جی بي ریم یا 4 جی بي ریم والا سی پی یو به اخلې او دې کې هم لیمیټیشن وي ګورې ښه ځینې خلک وایي یاره زه به داسې وکړم چې زه به 32 جی بي ریم والا سی پی یو واخلم چې زما د فایروال سپیډ صحیح خو هلته کې هغه فایروال هغه اپریټنګ سیسټم هم خپل لیمیټیشن وي هغه تا ته وایي چې زه مینیمم 1 جی بي ریم او میکسیمم 4 جی بي ریم برداشت کوم سیوا نشم برداشت کوم. تاسو وینډوز چې کوم زما ایم سی سی سټوډنټس دي وینډوز 7 چې کوم ده وینډوز 7 سټارټر د دې مینیمم ریم ریکوایرمنټ څومره دی؟ مینیمم میکسیمم ریکوایرمنټ څومره دی؟ میکسیمم دا صرف 2 جی بي ریم پورې سپورټ کوي. نو که تا سره یو لیپټاپ وي په هغې کې 16 جی بي ریم وي او ته ورته وینډوز 7 سټارټر انسټال کړي نو ستا هغه 14 جی بي ریم هسې ضایع شو او دې صرف 2 جی بي ریم سپورټ کوي سیوا نه سپورټ کوي. دا پوهېږئ که نه نو دا ګورې دا نالج هم پکار دی. دا یاد ساتئ چې کله هم یو پراډکټ ډپلای کوئ د هغې پراډکټ ماډل د هغې سیریز د هغې باره کې باقاعده ګورئ. دا ګوره اوس ما سره چې کوم دی ما دا ټاپک زه ډېر وخت پس کوم دا کار چې کوم دی اوس ما ته پته نشته چې لیټیسټ د پي ایف سینس کوم یو دغه چلیږي که نه نو زه رالم بیا پي ایف سینس او ایس ډاونلوډ ما ورکو او دلته رالم نو ما ته وایي چې دا پي ایف سینس آفیشل سایټ دې ته لاړ شم مطلب زمونږ خو هارډویر نشو اخیستی که نه تاسو به ځان له پریکټس کوئ نو پریکټس لپاره به تاسو څه کوئ بیا ښه مونږ ته وایي چې کوم ورژن چلیږي 2.5 چلیږي ټیک ده ښه ما ته وایي کوم یو ارکیټیکچر دی پکار دی زه ما ته ایم ډي پکار دی چې کمپیوټر باندې کولی شم ځان ته ښه انسټالر فایل پکار دی که ښه دې کې یو 2 آپشن دي دې کې دا فایده هم شته چې ته یو ایس بي ته یې وکړې او هغه یو ایس بي ډایرکټ د هارډویر سره کنیکټ کړي نو ډایرکټ هغه فایروال د یو ایس بي نه څه کېدی شي بوټ کېدی شي نو د انسټالیشن ضرورت تا ته نشته بیا په دې پوینټ پوه شوئ مطلب دا دی چې تیار
یو اس بي به تاسو سره پرته وي هغه چې څنګه هارډویر سره کنیکټ کړي نو ستا فایروال د هغه یو اس بي نه څه شي بوت شي نو هغه انسټالیشن وغیرہ ضرورت تاسو ته بیا نه راځي جی خدایان سره ذهن کې کېدای چې په کم هارډویر باندې پی اف سین انسټالوي نو هغه هارډویر ډیټا هم ټول زی لکه اوس کته وای زما لپټاپ ته او زه په پی اف سین انسټالوم نو ستاسو لپټاپ چې کوم کیسې کتاري دي ټولې وځي نو هغه لپاره وسکو ویم ویر ورک سټیشن به انسټال کې په لپټاپ باندې نو ځان ته به یو وی ام جوړ کړئ نو هغه وی ام بستا فایروال شي مازه تاسو کې تاسو نه په سٹارټ کې دا تاسو کو چیرې ویم ویر ورک سټیشن نالج تاسو ته څه دی دا په کار هغه لپاره الریډي ما یو دوه ویډیوز اپلوډ کړی دي خپل یوټیوب چینل باندې نو چې نن لاړ شي نو هغه وسره وګورئ چې سبا راځي نو چې هر کس ځان سره خپل لپټاپ راوړي نو په لپټاپ کې ویم ویر ورک سټیشن موږ خو د ویم ویر پروموشن کوو کنه نو هغه انسټال کړئ او هغه کې راشي دغه تاسو سره یو نالج راځي پوینټ پوه شو نو موږ به داسې وکړو چې دا اس او انسټالر به ځان ته ډاونلوډ کو دا هم ته وی چې دا کم سرور نه ډاونلوډ کړي نو موږ یې زدا نیویارک والا خدای هو یخي هوا دا وګورئ جناب نو موږ یو ISO فایل چې کوم دی هغه څه کو بلکې زه دا لږ کنفرم کما چې موږ سره اوپن فایل لوکیشن دا سایز خو ډیر زیات دی او دا کم چې زه ډاونلوډ کوم دا حکم دی ها ها ګوره دې کې څه لیکلي دي صحیح شو دا دی کنه صحیح شو یو کار به وکړو دواړه ورجن به ډاونلوډ کو پوهیږئ کنسول به مونږ وکړو دا به دا خدا مونږ سره اصل کې دا فایل چې کوم ډاونلوډ شو کنه نو دا غ زپ مطلب کمپریس فارم دی دا نه دی نو بیا به دا تاسو څه کوئ په وینرار کې به دا فایل اوپن کوئ نو بیا به تاسو ته دنه هغه ایسو ملوي نو ځکه زه لږ وختي کنفیوز شوم ما کدا چرته مونږ غلط دا ډاونلوډ کړ نو مونږ سره کم یو ورژن ډاونلوډ کیږي 2.5 کرنٹلی ما سره کم ورژن دی 2.3 نه کنه دا 2.3 مونږ سره ما سره اویلیبل دی 2.4 هم اویلیبل دی نو اوس ما کم یو ډاونلوډ کو 2.5 لیټیسټ والا کنه نو هغه لیټیسټ بیا تاسو ځان لا خپل دغه کولای شئ دا سټوري باندې پوه شئ کنه ها په اګریکلچر یونیورسيټي کې پی اف سینس فایروال ډیپلای دی هارډویر یې نشته همدغه شانتي اپلاینس ورچوال ډاونلوډ کړی دی او هغه از ا وی ام یوز کی او هغه پورا نتورک پستا دغه ځوان یو شی دی فزیکل او ورچوال کې هیڅ ډیفرنس نشته او بلکې پریارټي خلک ورچوال نه ورکي فائدہ دی چې ایزی ټو موو فزیکلی ټچ کیږي نه وایي کنه دا ګوره اوس اگین دا یو بل ټاپک راغی نن سبا کلاود کمپیوټینګ خلک توجه ورکړي فزیکل سکیورټي ده ستا په بلډینګ باندې اٹیک وشي ستا ډیټا هو ستا سرور دلته نشته کنه ټول په کلاود کې پرتی دي ها کنسپټ ورچوال خو بیا د ټول نه سکیور خو اپشن دا دی ته ځان ته سو کې یو هارډویر لري بلکې نن سبا دا قسم ختم شوی ده دا ګور نن
دې کې زما خو د ام سی سی والا کلاس ولته خو زه دا تبلیغ ډېر کوم نن به تاسو ته هم وکړو چې دا یاد ساتئ چې دا سټوري نن سبا ختمه شوې ده چې یو هارډویر به ته کېدی او په هغې به ډایرکټ ته څه انسټال کړي اپریټنګ سیسټم دا کیسې ختمې شوي دي ښه په پروډکشن انوایرمنټ کې خلک ډایرکټ اپریټنګ سیسټم په هارډویر نه انسټالوي لومبی څه کوي لومبی هارډویر له پاسه یو بل لیر جوړ کړي هایپروایزر ورته ویلی کی ورچوالایز کی بیا ورچوال ماشینز جوړ کړي بیا هغه انسټال کړي اوس تاسو به چې دا ولې کوي نو هغې ګوره غټ فایده دا ده چې دلته کې ستا هارډویر دا اپریټنګ سیسټم دی دلته ستا اپلیکیشن دی پوهېږئ که نه نو که دا هارډویر دې ډاون شي نو دا اپریټنګ سیسټم څه شو دا اپلیکیشن څه شو نو ستا ټوله ډیپینډنسي په چا باندې ده په هارډویر نو هغه وایي چې یاره موږ داسې سلوشن جوړ کړو چې که هارډویر زموږ خرابېږي هم نو چې زما هغه پروډکشن انوایرمنټ چې کوم دی هغه کم کار چې کوم روان دی هغه څه شي ډسټرب نشي نو ورچوال ماشینز کې دا حساب وي چې ورچوال ماشین یې که نه یو ځای نه بل ځای ته څه کولی شي موف کولی شي او بلکې پریکټیکلی ورته هم دا لیب کوم زه به دلته فایروال ډپلای کوم زه به یې جوړ کړم ایز ا ورچوال ماشین هغه ورچوال ماشین به په یو اس بي کې درکړم ته یې لاړ چې په خپل لیپټاپ کې ځان ته په ویمویر ورک سټیشن کې اوپن کا هغه کم کنفیګریشن او کم چې څه ما کړي دي هغه ټول تاله هلته څه شول مطلب تا ځان سره هارډویر په یو اس بي کې ووړو پوهېږئ نو ما دا آیډیا وشوه چې یاره تاسو سره دغه د ویمویر ورک سټیشن او دغه نالج نشته نو خیر دی زما د سټوډنټس په د سبا پورې موږ سره ګزاره وکړي او کوشش وکړئ که سبا هم تاسو جاین کولی شئ نو ښه وي یو آیډیا به راشي دغه ستاسو انسټرکټر وختي مو وي سبا چوټي ورکوو کول نیکسټ له وي چې موږ ته اندازه وشي چې یاره روجې څنګه حالات دي نو ما زه خو راځم ما که تاسو نه راځئ دغه ها جناب نو په دې سټوري پوه شوئ لومبی خو موږ ته ډیفرنس راغی چې یاره یو هارډویر موږ اخلو ته ایون د یاد ساتئ دا په دغه کې زما سره زیات سټوډنټس چې دي هغه سیسکو والم راځي چې کوم ورچوالایزیشن طرف ته راځي دا غي ریزن څه ته ورکا سیسکو ایس ای فایروال اپلاینس نو ګوره دا د دې ځان خپل اپلاینس ملاويږي یو خدا شو دا اپلاینس ډاونلوډ کا بل تورګه سیسکو ایس ای فایروال او دا ته ایمیج استلاړ شو نو دا هارډویر دی نو دا هارډویر شو او دلته کې تاسو وګورئ ته هغه اپلاینس چې کوم دی هغه څه کا ډاونلوډ نو تعالی هغه سولوشن دلته اویلیبل دی نو ته جیون 48 فایروال اخلي نو هغه ستانه تاسو کی هارډویر اخلي کته یو اپلاینس اخلي او ځان ته په خپل انوایرنمنت کې څه کوي ډپلای کوي نو هغه سټوري کیسه پوهیږئ کنه څنګه چې تاسو ځان له سیسکو پیکټ ټریسر کې پورا لیبس کوي کنه خو صرف د پریکټس بیس ته پاره دا اپلاینس چې د تاسو په پروډکشن انوایرنمنت کې باقاعده څه کولای شي یوز کولای شي تاسو هم زه ته ما ته اوس هم داسې ارګنایزیشن په دې پېښور کې معلوم دي چې دا غو پورا نتورک چې کوم فایروالز دی هغه ورچول دي یو هارډویر ای اس ایکس آی انسټال کړی دی او لپاسې پی وی ایمز جوړ کړی دی او پورا هغه څه کړی ځانته یو دی ها جناب دا هو کیږي ډاونلوډینګ نو دا ما صرف دا پوره سټوري ما صرف د دې سلاید په جوړ نو اوس که زه په دې سلاید باندې باس کوم تاسو ته آیډیا راشي مونږ ته وایي چې یاره pfSense can be deployed as a hardware firewall and also you can install pfSense on a PC په دې خو پوه شئ خاموږ ته بیا دا مو چې you can install pfSense on a physical machine دا اوس د دې دویم حصے هغه سب پارت شو and also on virtual machine for practice او په production environment کې به څه باندې نو بیا ګوره د ویمویر یو کمپنی ده تاسو به نوم اورېدلی کنه ویمویر څنګه چې مایکروسافټ یو کمپنی ده څنګه چې سیسکو یو کمپنی ده
هم دغه شانتي ویم ویر هم یو کمپنی ده ټیک ده نو هغه ویم ویر کمپنی چې کوم ده د هغې دوه پروډکټس دي د ورچوالایزیشن لپاره مطلب چې کته کمپیوټر ورچوالایز کوي نو یو پروډکټ چې کوم دی نو هغه کوم یو دی ویم ویر ورک سټیشن ورته ویل کیږي نو اوس که تاسو سره یو لیپټاپ وي ټیک ده او هغې کې آلریډي تاسو د سیسکو پریکټس هم کوئ د ایم سی سی پکې هم کوئ د لینکس پکې هم کوئ ځان ته پکې څه انسټال کړي دي وینډوز 10 انسټال کړي دي آی تھنک چې ټولو ماشینز کې به وینډوز 10 انسټال کړي نه وینډوز 10 هم انسټال کړي نو څه به وکړئ په دې وینډوز 10 لپاسه به یو سافټویر انسټال کړئ هغې ته څه ویلی کېږي ویم ویر ورک سټیشن ورته ویلی کېږي ټیک ده دا یو ټایپ 2 هایپروایزر ورته هم ویلی کېږي چې کوم په هارډویر انسټالیږي نو دا ستاسو پرسنل ماشین دی ستاسو ډیټا به نه افیکټ کېږي خو څه به وکړئ صرف وینډوز 10 لپاسه آلریډي به صرف ویم ویر ورک سټیشن چې کله هغه انسټال کړئ نو تاسو سره به داسې یو سافټویر چې کوم دی هغه به په کمپیوټر کې انسټال شي نو ما سره سیټ اپ فایل شته به زه درکړم کلاس نه پس د دې لایسنس سکیم ما سره شته نو دا ځان ته انسټال خپل ماشین کې نو ویم ویر ورک سټیشن انسټالیږي څنګه د هغې کنفیګریشن څنګه کېږي نو آلریډي دا زما یوټیوب چینل دی په دې نوم باندې دې کې آلریډي ما اپلوډ کړي دي هغه تاسو بیا کتلی شئ بلکې زه تاسو ته لږ د هغې هغه لینک هم په نوټ پیډ کې کاپي کړم نو هغه بیا تاسو کتلی شئ ښه پلی لیسټ کې ویم ویر ورک سټیشن 15.5 نو که دا دوه ویډیوز چا وکتل نو تقریبا د دې فایروال د ډپلایمنټ چې کوم طریقه نالج تاسو ته پکار دی نو 50% به هغه ستاسو څه شي کلیر شي نو چې 50% سبا راشي نو هغې کې به کلیر شي نو دا به څه وشي هغه نالج به درته راشي هو ها دا خو شو یو طریقه خو مې دا و بله طریقه په پروډکشن انوایرمنټ کې څه استعمالي دا خو صرف پریکټس لپاره چې تاسو به څه وکئ دلته کې به یو وی ایم جوړ کړئ ټیک ده ورچوال ماشین که نه نو کوم هارډویر چې دلته دی نو ځان له به کې خپل یو وی ایم جوړ کړئ او په هغه وی ایم به تاسو څه وکئ پی اف سینس انسټال پوینټ پوه شوئ نو که چا سره داسې ډیټا وي نو ډیټا به هم نه خرابي لکه هغه ووایي چې یاره زما لیپټاپ ډیټا به خرابېږي نه به خرابي ځکه چې تا هغه پی اف سینس په وی ایم باندې انسټال او کوم مسله راځي نو بس سمپلی وی ایم باندې رائټ کلیک کوئ ډیلیټ کوئ بل جوړوئ دې کې فایده دا ده که نه ورچوال ماشین دی بس جوړې کوه دغه نو هغه بیا ځان له پوره یو چیلنج دی چې یاره چې یو وی ایم جوړوئ نو هغې ته انټرنیټ کنیکټیویټي به څنګه راولئ او بیا د هغې هغه لیب به څنګه جوړو نو هغه کولی شي بیا پروډکشن انوایرمنټ کې څه استعمالیږي هلته هغو داسې کوي چې یاره دا ویم ویر ورک سټیشن نه استعمالي خو یو مضبوط هارډویر واخلي او په هغې هارډویر باندې ډایرکټ یو پروډکټ دی ای اس ایکس آی ورته ویلی کېږي هغه پې ډایرکټ انسټال کړي ویم ویر ای اس ایکس آی دا یو هایپروایزر دی ډایرکټ انسټال کړي نو په دې ډایرکټ له پاسه وی ایم جوړ کړي نو په هغې له پاسه بیا نو په اګریکلچر یونیورسټۍ کې دا سیناریو یوز شوی ودریس ارګنایزیشن ماته دلته معلوم دي چې هغه هم ټوټل ای اس ایکس آی او له پاسه یې څه کړي دي داسې وی ایم جوړ کړی دی او بیا یې څه کړي پی اف سینس نو یوازې پې د پی اف سینس فایروال وی ایم نه چلیږي خواته ورسره یو بل وی ایم دی په هغې اکټیو ډایرکټري انسټال ده خواته بل وی ایم دی په هغې ایمیل سرور انسټال دی پوینټ پوهېږئ که نه نو هغه سټوري کړې ده او دلته یې بیا پی اف سینس انسټال کړی دی ښه نو بس خیر د کلاس یو 5 منټ سیشن دغه کو بیا وایند اپ کو بیا بس ټو بی کنټینیو کو ها نو په دې پوه شوئ چې پی اف سینس ډپلایمنټ کوئ نو یو طریقه دا فرست ون ده بله سیکنډ ون ده په سیکنډ کې مې درته بیا فردر څه وښول ټو میتھډ که تاسو ځان له پریکټس کوئ ستاسو دپاره بیسټ پریکټس کوم یو دی ویم ویر ورک سټیشن
لپټاپ یې ټولو سره شته که کم مینیمم د چا په لپټاپ کې 4 جی بي ریم وي نو د پی اف سنس ټول لیبس پې کولی شي شته څومره جی بي ریم 4 8 جی بي مالداره کسان یې نو هغې کې بیا کېږي ښه نو زمونږ د لیب سیناریو به داسې مطلب که مونږ غواړو چې په دې پراډکټ مونږ کار وکړو او زده یې کړو نو زمونږ سیناریو به داسې چې مونږ سره به یو هارډویر وي پی اف سنس او دوه به راسره وینډوز 7 مشین وي چې مونږ به دا کنسیډر کړو چې دا زما کلاینټس مشین دی او دا یو به سویچ وي او دا پی ټي سی ال انټرنیټ کنیکشن به پکار نو که تاسو ځان له په هاسټل کې یا کور کې پریکټس کوئ په پی اف سنس باندې انټرنیټ کنیکشن به تاسو ته خامخا پکار وي ښه نو مونږ به خپل لیب څنګه جوړو خپل لپټاپ کې دا سلایډز به درکم نو دا به ځان سره اوسئ د نوټ پیډ دا فایل به درکم او د پی اف سنس آیسو به درکم د ویم ویر ورک سټیشن آیسو به درکم که سبا څوک راغی نو هغه به پریکټیکلی وینئ که رانغی نو بیا نور نه ویډیوز واخلئ څه پوه شوئ زمونږ به څه کوو زمونږ لیب به داسې جوړیږي چې مونږ به ویم ویر ورک سټیشن انسټال کوو بیا به یو وی ایم جوړ کړو په هغې وینډوز 7 په بل به وینډوز 7 یو بل وی ایم به جوړ کړو په هغې به څه انسټال کړو او یو ته به انټرنیټ داسې دا به زموږ سیناري وي دې پوه شوئ مخکې چې مخکې څه دي نو د لیب طریقه کار مې ته ښوولی دی د ټولو نه لومړی سټپ څه دی بیا دویم سیټینګ څه دی نیټورک سیټینګ ان ویم ویر ورک سټیشن نو دا ویم ویر انسټالیشن او د نیټورک سیټینګ او دا کریشن اف ورچوال ماشین دا درې سټپس زما په هغې دوه ویډیوز کې منشن چې کوم ما یوټیوب کې الریډي اپلوډ کړي ویم ویر ورک سټیشن والا خو صرف په مونږ څه زده کړو دا فورت والا آپشن به زده کړو او بیا انسټالیشن اف پی اف سنس دی د هغې دپاره مینیمم ریم څومره پکار دی هارډ ډسک څومره پکار دی دوه نیټورک اډاپټر پکار دی او هغه سټورج ټیک ده نو دا و زموږ سره جسټ هغه انټرو او ټو بی کنټینیو ښه